حکومت د ولسی جرګې لخوا د بودیجې د رد لاملونه ناسم بللي او ویلي دي چې د بودیجې د تصویب لپاره د حکومت او ولسی جرګې ترمنځ لا هم سلا مشورې روانې دي. خو ولسی جرګې خبرداری ورکړی که حکومت د بودیجې په برخه کې د دوی غوښتنې ونه مني، د جرګې غړي به د دوی د خپلو غوښتنو سره سم د بودیجې سند تصویب کړي. له بلې خوا د ولسي جرګې رئیس ویلي د مالی وزارت سږ کال د بودیجې سند د چمتو کولو واک نه لري او امنیت شورا او د چارو ادارې په اړه پریکړې کولای سي. سلامونه، وخت مو په خیر. زنه مات روان یم او تاسو ته د خبرې د خبرونې لور کې اسمه نه باسم دغه موضوعات ځانګړی سو دي په باس کړه. سر میلمانه دي د ولسي جرګې غړی سید احمد سیلاب، د اقتصادي چارو شنونکی ضیا ضیا او د مالی وزارت د عوایدو پخوانی حقوقي رئیس حمید دقیق په څو شیبو کې زموږ برنامه ته راسي. تاسو ته شرغ لاس وایم وکیل صاحب خیر. سلامت عزتمن سلامت اوسې ضیا صاحب، تاسو په خیر اغلاس، وخت مو نیکمر ژوند دی اوس. بس له تاسو راپیلوو سیلاب صاحب، ستاسو په باور باندې د حکومت او ولسي جرګې ترمنځ چې پر بودیجه باندې کوم جنجال راغلی یا د بودیجې پر تصویب باندې لامل یې څه دی، لوی لامل یې څه ګڼئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ښاغلی روان صاحب، در سنه مخکې تاسو ته او درون میلمه ضیا صاحب ته، ستاسو د تلویزیون ټولو میلوان ته سلامونه او درنښت، وخت مو په خیر. د تیر ځل څخه دا ځل بودیجه ډېره په خپله هر کمیسون کې او ټول وکیل صاحبانو د ولسي جرګې هر اړخیزه او ډېره تخنیکي وڅېړله. که بیا خپله سر نه په خلاص دی، خو بیا د یو چا څخه بیا کومک غوښتی چې خپل سر په خلاص کړي او ښه سمدم پر بودیجې باندې حاکم سي. دغه علت و چې د بودیجې ټوله نواقص د دې ځلې راووتله. اصلي مشکلات چې دي هلته په بودیجه کې پر شلو مواردو باندې دي. لس موارد یې دومره د اندېښنې وړ نه دي، ولې لس موارده چې ټول وکیل صاحبانو ډېر جدي نیولي دي. غواړم چې یو څو ترې اول د ملي دسترخان موضوع ده، چې د ملي دسترخان پروژه د ولسي جرګې د خوا څخه په اکثریت مطلق باندې رد سوې وه. مخکې تر دې چې د دوهم ځل دپاره موږ غوښتنه وکړل چې یو میکانیزم دې جوړ شي، د شفافیت دپاره دې میکانیزم دې جوړ سي او د هغه میکانیزم څخه وروسته دې تصویب د ولسي جرګې واخیستل سي او دا د ملي دسترخان پروژه دې شروع سي، تر څو د کورونا موضوع ځین جوړ نه سي چې بیا پاهېش غلاوي پکښې او نه جبرانېدونکې دغه پکښې. دوهم واحد عملیاتي دی، بحث دوهم پر واحد عملیاتي دی چې دا د اداره د وزارت دی چې شي دی چې دومره غټ صلاحیت ورته ورکول سي او دومره غټې پیسې ورته ورکول سي. که دغه واحد عملیاتي دومره مهم وي خو وزارت دی کې، که دغه واحد عملیاتي اداره تفتیش وي خو نو اداره تفتیش واحد عملیاتي دغه، او که داسې وي چې هغه کارونه چې واحد عملیاتي کوي د نورو وزارتو په عمراتو کې مداخله کوي، که هغه وزارتونه دغه نه وي، که هغه وزارتونه وړتیا د کار ونه لري، خو لاغوه دي که هغه وزارتونه دا بې ځایه دومره تشکیلات څه معنا لري. دوم مشکل پر واحد عملیاتي، دریم مشکل د کلیو پراختیا وزارت کې د سړکونو د برنامې لیرې کول وي. دا هغه سړکونه دي چې ډیزاین و سروې و ټول شیان خلاص سوي وو او ډېر غټ مصرف پر سوی و، په تېره بودیجه کې دا نیول سوي وه او بودیجه هم ورته پاس سوې وه. نه اوس هغه پیسې د بودیجې د معلومې دي چې چیرې تللي دي، او نه هم دغه سړکونه معلوم دي چې ولې دغه برنامه ګرسره کې څه سوې. دغه برنامه وه چې ولس غوښتې وه او د ولس د غوښتنو پر اساس باندې په تیر بودیجې سند کې ځای پر ځای سوي وه. هیڅ عوامل یې نه دي معلوم. بل د بودیجې سند څخه بل د ولایتونو ترمنځ په پروژو کې د عدالت او د توازن نشتون دی. یو ولایت ته چې زه یو مثال درکوم، ډېر داسې ولایتونه شته چې د کندهار د بولدک یوې ولسوالۍ قدر کې نفوس نه لري، مګم هغه ته دومره پروژې سر پر سر یې پروژې ورته قطار کړي دي. او بل ولایت چې درې میلیونه څلور میلیونه نفوس لري، دوه میلیونه نفوس لري، هغه ته دوې او درې یا څلور یا پنځه پروژې په نظر کې، هغه هم ډېرې عادي پروژې دي. موږ وایو چې موږ د نورو حکم نه غواړو، خو زموږ حکم یو چا ته مه ورکوو. مساوات د نفوسو په اساس باندې په نظر کې ونیسه، نه د ولایت پر اساس باندې. بل د جرسات په ملي بودیجه کې داسې پروژې شته چې دوه کاله درې کاله څلور کاله مخکې ابتتاح سوي دي، هغه ګټې اخیستنې ته سپارل سوي دي. دا بودیجه دا پروژې هم دغه څه داسې ادارې هم شته چې د ولسي جرګې څخه یې رایه نه ده اخیستې، مګم بودیجه ورته په دغه کې په څوارلس سوه ملي بودیجه کې داسې ځای پر ځای سوې ده. بل امتیازي معاشونه دي، تاسو وګورئ د قانون اساسي د دوه ویشتمې مادې پر اساس باندې
د افغانانو په منځ کې هر نوع امتیاز تبعیض او تعصب امتیاز طلبي منع ده. دا حکم د قانون اساسي دی او په دې کې موږ بحث نه سو کولای. تاسو وګورئ په یوه دفتر کې په یوه ریاست کې 4-5 رقمه ماشونه اخیستل کیږي. یو ماش د ان ټی ای په نامه باندې اخیستل کیږي، بل ماش د سوپر سکیل په نامه باندې، بل د سی بی آر په نامه باندې اخیستل، بل په کولاده د مشاور په نامه باندې ورکول، لیکن بل یو عادي ماش دی. جالب خدا د تر ټولو چې ډیر کار کوي هغه تر ټولو ډیر کم ماش اخلي، تر ټولو چې ډیر کم کار کوي هغه تر ټولو ډیر لوړ ماش اخلي. زموږ بحث پر دې باندې و. بل تر ټولو یو غټه اختلافي موضوع د مالي سربازو مامورو اجر د ماشاتو په مورد کې ده. زموږ بحث هم پر دې باندې و، دغه سره د حکومت سره او یا د وزارت د مالیې سره. زموږ بحث پر دې باندې دی چې د وزارت مالیې یا د اداري امور یا د ارګ یا د بل اداره کم ادارې برتریا تر وزارت مالیې په کار امور اجتماعي وزارت یا بل وزارت څه دی چې په هغه ځای کې 5 بس 5000 معاش اخلي او په دغه نورو وزارتو کې 5 بس 5500 یا 3000 افغانۍ یا 5000 افغانۍ معاش اخلي. یعنې دغه اختلافي مسایل چې د حکومت او ترمنځ پر بودیجه باندې تقابل رامنځته کړی. دقیقا دا بودیجه یو تخنیکي بحث دی، یو تخنیکی سند دی چې باید تخنیکی برخورد ورسره وسی. مګر متاسفانه او بدبختانه په دغه اواخره کې ځینې کسان دې ته هڅه کوي چې دا ملي سند سیاسي کې ډېره معنا دا په حکومت کې دی او په ولسي جرګه او په حکومت کې په دواړو کې ډېره معنا نه بېرته تاسو ته راګرځو. زیا صاحب، ستاسو په باور باندې هغه موارد چې سیلاب صاحب یاد کړل چې دوی د دغو مواردو د نه په پام کې لرلو له کبله بودیجه سند نه تصویب وي او تر اوسه پورې د حکومت او ولسي جرګې ترمنځ جنجال هم پر همدې باندې روان دی، منی یې د قبول وړ دي درته او که یا د قبول وړ نه دي؟ څوک ملامت ګڼي، ولسي جرګه او که یا حکومت دی برخه کې؟ ډېره مننه. سلام تاسو ته، درون وکیل صاحب ته او تاسو لیدونکو ته. اصلا لکه مخکې چې وکیل صاحب ورته اشاره وکړه، د بودیجې بس ډېر تخنیکي بحث ده. دا یوازې په دغه سند کې هم نه خلاصه کیږي کوم څه دی ولسي جرګې په واک کې ده، او یعنی ستونزې دلته نه رابرسیره کیږي. ستونزې به وي، په دې کې شک نشته ده چې بودیجه خپلې ستونزې لري. داسې بودیجه چې هغه د مرستو نه تمویلیږي، داسې بودیجه چې د خپلو عوایدو سهم پکې ډېر کم وي، داسې بودیجه چې هغه د یو جګړیز حالت لپاره جوړه شوې وي، داسې بودیجه چې د یو بحراني وضعیت کې وي چې اوس تاسو ته معلومه ده د کووید-19 د کووید-19 بحران چې دا تقریبا یو بشري ناورین و او ډېر زیاتې ستونزې رازېږولې دي. دلته د بیکاری سطحه تقریبا یعنی په سرساماور ډول باندې لوړه شوې ده. که چیرې دغه ارقام د نړۍ نورو هیوادو ته وښودل شي ممکن شاک واخلي. بیکاری تاسو معلومه ده چې په ټولنه کې د ستونزو مور ده، او دغه جنایي جرمونه، مخدراتو کو استعمال او بالاخره جګړه، دا ټوله د بیکاری نه تغذیه کیږي. او تر څنګ فقر، لوږه، دا نورې ستونزې دي. مخکې چې سیلاب صاحب دې موضوع ته اشاره وکړه، یو د توازن موضوع ده. توازن نه تقریبا په ولسي جرګه کې یو ډول غلط تعبیر سوی ده. البته ولسي جرګې ته په درناوي سره او درنو وکیل صاحبانو ته، غلط تعبیر په معنا چې توازن اصلا په بودیجه کې په علمي لحاظ باندې د مصارف او د عوایدو ترمنځ باید برابر وي، نه داسې په مصرف کې توازن وي. څه شی چې دوی په باندې انتقاد لري هغه متوازن انکشاف ده، چې باید یعنی بیخي دغه اصطلاح ته تغییر ورکړل شي. په بودیجه کې کېدای شي دوی دلیل وړي چې متوازن انکشاف په پام کې نه دی نیول سوی، لکه مخکې وکیل صاحب ډېره ښه اشاره وکړله چې نفوس، جغرافیه، مساحت او تر څنګ یې د یو ولایت مثلا یو ولایت ده کېدای شي چې نفر نفوس یې ډېر وي، ولې هلته مخکې کار سوی وي، هغه لومړیتوبونه وي. څوک چې لومړیتوبونه مشخص کوی سي هغه حکومت ده. حکومت څو مجبوریتونه لري. اول دا چې دغه کومې د بودیجې تقریبا غوښنه برخه اضافه 80% دی، فکر کوم چې دا د بهرنیو مرستو نه تمویلیږي. او بهرنۍ مرستې تاسو ته معلومې دي، د ژنیوا کنفرانس کې هر څه واضح سوله چې هغه مرستې مشروطې مرستې دي، یعنی هغوی خپل شرایط لري چې دغه شرایط په پام کې ونیول سي. حکومت مجبور او مکلف ده چې د هغوی شرایط په پام کې ونیسي. که په پام کې ونه نیسي، نو د 2020 کال لپاره خو څه کوي، د 2020 لپاره نوره بودجه نشته ده، او یعنی د تداوم تقریبا تر سوال لاندې راولي. د بودجې حکومت اجرایی قوه ده، او معمولا له چارو سره د دوی سروکار ده.
زه په دې کې شک نه لرم چې د دسترخوان موضوع چې مخکې وکیل صاحب ورته اشاره وکړه، دا نړیوال بانک د همدغه پروګرام لپاره پیسې ورکړې دي، دا د دولت پیسې نه دي. نړیوال بانک په مشروط ډول باندې د دسترخوان لپاره پیسې ورکړې. تر کوم چې معلومات باید اورېدلې، وضعیت مې څارلی ده. د واحد عملیاتي بحث ده، دا ډېر پیچلی ډېر دغه بحث ده، یعنی سیستماتیکو خبرو ته په باندې اړتیا سته ده چې دوی باید بالاخره یا حکومت ته قناعت ورکړي او یا حکومت دوی ته قناعت ورکړي. ولې ځینې وخت په قانون کې یو څه تسجیل شوي ویل شوي چې دغه چار دي دغه اداره وکړي، ولې په هغې اداره کې ظرفیت نه وي، یا په هغې اداره کې فساد وي، یا حکومت ځینې وخت دا پلانونه هم سیدي دا منځمهاله او لنډمهاله او اوږدمهاله دي. اوږدمهاله کې کېدای شي په مربوطه وزارتو باندې مربوطه سکتورو باندې کار وشي، ولې په لنډمهاله کې یعنې که بې طرفانه قضاوت وکړو، زه د حکومت پلوی نه یم، زه خپل تحلیل وړاندې کوم. عملیاتي واحد څه ده، دې تقریبا یو څه ښه پایله لرلې ده. د یا عملیاتي واحد یا وزارت یا مستقله اداره، ولې د ملي شورا لپاره چې ډېر مهم ده، د هغې په چارو باندې نظارت ده، څه باید جدا نظارت پرې باندې وکړي. او که چېرې دا وي چې دغه اداره منحرفه کېږي له اصلي فعالیتونو نه، نو ملي شورا صلاحیت لري چې دا په ټپه ودروي. پات څو دا د کلو د پراختیا دلیل چې وزیر صاحب وکیل صاحب ویلي چې سړکونو برنامه ترنه لر شوې ده، سړکونو باندې تاسو پلونونه داسې په تېر کې ډېر کار شوی، بل هر سکتور نه یا بل هر ساختماني بخش نه په سړکونو باندې ډېر کار شوی، تقریبا سړکونه ډېر غځېدلي دي. بیا راځم هغه کېدای شي چې زه نسم ویلی قضاوت وکړم چې یعنې حتمن به داسې وي، ولې چون مرستې مشروطې دي کېدای شي دا برنامه ترنه ویستل شوي. د موږ بودیجه باید تر ډېره بریده 60% باید د بهرنیانو یا هغه مرستندویه سازمانونو هېوادونه چې دې ته مرسته کړې ده، د هغو غوښتنې هم باید په نظر کې ونیول. په ډېر لنډ ډول باندې ضیا صاحب، د قانون له مخې د دواړو لورو دلایلو ته په پام سره چې ولسي جرګه یې وړاندې کوي او حکومت یې وړاندې کوي، څوک پر حقه باندې ګڼئ بودیجې ته په پام سره؟ دا خبره ډېره سخته سي چې زه د مطبوعاتو له لارې وضعیت څارم او وایم چې دا برحق ده، دا ناحق ده. ولې یوه خبره بله پکې زیاتوم، نور به بیا دغې موضوع ته راشم. اول مثلا د سی بي آر معاش ده، د سوپر سکیل معاش ده، دغه معاش ده چې دولت یې له خپلې بودجې نه ورکوي او دا نړیوال بانک ورکوي. که چیرې دا وي او په سی بي آر کې یو ځانګړي شرایطونه دي سوپر سکیل سره، که چیرې شرایطونه پوره نه شي، نو هغه معاش بیرته ګرځي نړیوال بانک ته، نړیوال بانک هغه پیسې نورې بدلته نه لګوي. یعنې په دې کې کوم ملاحظه باید ونه اوسېږي د وکیل صاحبان له خوا نه، او دوی باید په دې کې معلومات ولري. رابسو دغه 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 کشمکش ته چې اوس راپیدا شوی د دوه قواوو ترمنځ، وکیل صاحب خپله ورته اشاره وکړله چې دا اوس سیاسي سوی ده. په دې کې شک نشته، د پردې تر شا ځینې بحثونه سته دي، اورېدل کېږي، اوازې دي چې ګویا معلوم الحال افراد خپلې ځانګړې غوښتنې لري چې هغه د هغو غوښتنو منل تقریبا د دې بودجې ټول سند تر سوال لاندې راولي. ځینې شرایط دي، ځینې مافیایي کړۍ دي چې هغوی په هر اړخ کې لاس لري او بالاخره دا وضعیت بحراني کوي. اوس وضعیت تقریبا بحراني سوی ده. حکومت ملي شورا باید هغه څه چې ډېر ورته مهم ده، مخصوصا د ولسي جرګه، چې هغه باید نظارت وي، کنټرول وي. نظارت کې که چیرې سم نظارت کړی وي، نو ستونزې ډېرې نشته. او که چیرې دا وي چې نظارت سوی نه وي او دوی یوازې اوس صنعت ټینګ نیسي، صنعت هم په داسې مرحله کې چې مخکې ما تاسو اشاره وکړله چې اوس کارمندان معاش نه لري، دولتي کارونه د یوې میاشتې لپاره په ټپه درېدلي، یوه میاشت کېدای شي نور هم په ټپه ودرېږي. یوه ورځ دولتي د حکومت ماشین پټه په ودرېږي او حرکتونه کې ضریبي تاثیرات به وکیل صاحب ته معلوم شي څومره بد تاثیر لري په کړنو باندې. زما پوښتنه هم همدغه د ضیا صاحب چې کوم لوری په ملامتیا باندې تورن کېږي، یعنې تر ډېره پورې ګوته چاته نیول کېږي، ولسي جرګې ته او که یا حکومت ته؟ ځکه وطن په ډېر بد وضعیت کې دی، هېواد ډېر بد وضعیت کې دی او خلک له سختو بېکاروي سره او ستونزو سره مخامخ دي. زما غوښتنه دا ده، زما غوښتنه دا ده له ولسي جرګې نه چې دوی دې یو څه په دغه موضوع کې لږ سره لږ گزارش نه کار واخلي. وکیل صاحبان دې هغه ټولو مواردو باندې چې په دې قضیه کې داخل دي او قضیه بحراني کړي، په دې باندې د ځان پوه کې سند دې پاس کې او بالاخره د دوی خپل نظارتي اړخ ورته قوي کړي. ولې که چیرې موضوع ځنډېږي او خنډونه ورته زیاتېږي او دولت هم حکومت هم خپل مجبوریتونه لري، بیا فکر کوم تر ډېره بریده پورې ګوته متاسفانه ولسي جرګې ته نیول کېږي، د ولس استاس ته نیول کېږي چې ګویا دوی دغه وضعیت دغه ستونزې چې عملا په ټولنه کې موجود دي اوس، یعنې دا اوس نشي کېدلی بالاخره
عملیاتي واحد لمن زلار سي دوی باید پتیر کی په عملیاتي واحد باندې جدي باس کړي ولا کسنګ سي اوس بوج جنې ولي بوج یان د فکر کې چې دا یو ډول مجبوریت ده د حکومت او دا وړاندې کړي دا ولسی جرګه ته ولسی جرګه برخلاف د تیرو کلونو سي په دې بوج باندې باس کړي امدا بوج او امدا وکیل صاحبانو ولی پتیر کې داسې چلن نه کړي داسې برخورد نه کړي اول ته متخصصین د اقتصاد او ما غلطه هم په چارو باندې مسالت کسانو سي تحلیل ورکړی وای ولی وسنۍ کدوی وای سي وسې وازه مونږ تحلیل اخیستل خلکونه او مونږ ته داسې ویل سي وسي ګوډی کې ستونزې دي ستونزې سته حکومت په ستونزه کې ده مونږ په جګړیز حالت کې استو مونږ په پردیو مرستو باندې ولاړ یو اقتصادي استو نو دا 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 به ډیر نور بحثونو ایجاب کوي که دا داسي په دغه موقع کې بل اخره دغه ستونزې ته دی پایټه کوي ډیر مننه زیا صاحب بیرته تاسو را ګرځو بیا به د سیلاب صاحب خبرې تاسو واوري اوس هم راځو د مالی وزارت د عوایدو پخوانی حقوقي رئیس ثابت دقیق صاحب هم برنامې ته رسېدل دقیق صاحب تاسو ته مشر اغلاس وای تاسو په باور باندې دقیق صاحب د حکومت او ولسی جرګې ترمنځ د بودیجې پر سر همدغه تقابل چې رامنځته شوی دی څوک پړ ګڼي سلامونه تاسو ته سلاب سید زیاسه پاو ستاسو لیدونکو ته غوري بودیجه دی یو هیواد د ورځنی فعالیتونو پرمختګ سند دی څنګه چې سلاب سید مخ کې ویلا اوس دغه بودیجه یو سیاسي اړخ ته یو سیاسي بحث ته اوښته ده تر هغه ځای چې بودیجه یو ملي تقنینی سند دی او هر کال د حکومت وظیفه ده د اجرا قوی چې بودیجه جوړ کی او بودیجه کې توازن یو اصل دی اساس د بودیجې یو اصل دی خو زه چې فکر کوم دا وځي کوم بحثونه چې سیلاب سي درلود د ملت د کور ټولو استادو ته بشپړ ترناوي لرم خو رښتیا هم چې بودیجې اوس سیاسي شوی ده چې سیاسي کړي حکومت او کوي ولسی زه اوس دغه بحثونه ټولو ترازم سیلاب سي مخکې خپل خبرو کې زینو ټکو ته اشاره درلودې چې هغه د ان ټي او سوپر سکیل او سی بي ار او دغه ماشونه ول تر کومه چې زه خبر یم اوس سی بی آر مشتون نه لري او سوپر سکیل مشتون نه لري پرته له شکه چې ان ټی شته خو ان ټی د نن ورځې خبر نه ده دا د 1400 مالی کال خبر نه ده دا د 99 نه ده دا 99 نه ده و 99 نه ده دا د څو کلونو را پدې خو دا شی روان دي بل د ګمارونو په حق لباندې د موازی اداراتو د رامنځته کېدو په حق لباندې هم لوی بحث چې دوی سره موجود دی دا هم د نن ورځې خبر نه ده زه د نن ورځې خبرې که تاسو ما څنګه چې مخکې ویل زده ملت کور ټول استادو ته بشپړ درناوی لرم ولې دا مقررګان کې تاسو وګورئ د وکیل صاحبانو مقررګان تر ټولو ډیر دي کې د شي سیلاب صاحب په نلري کې د شي یو بل عزیز به پارلمان کې نلري خو چې چیرته اوس په کومه اداره کې زی الته وکیل مقرری کړی ده بالکل یو سړی دی یو عادي مامور د ځای نه شي خوځول خپل کار چې په سم مخکې ویني شي زه سیلاب سره په یو شي کې موافق یم چې ځینې خلک الته ناس دي چې کار زده نه دی یا کار لږ کې نه شي کولای ماشه ډیر دی خو یو سړی لکه زه خپل ماستر یم زه اوس وکیل نه پیژنم زه وزیر نه پیژنم زه اوس دند نه لرم نو دا چې خبرې دي یو سړی چې کار نه کوي وروره کار نه شي کولای خو په لوړ څوکۍ کې ناس دی په لوړ ماش ناس دی د ځای شورول نه شي وروره چې دغه مازی ډکاور کې وزیر ته د وکیل د خوانه زنګ راځي وروره څنګه خبره ده دا جنجال نه راپورته کړی دي خو د ترڅنګ په اصل بحث د عدم توازن نه دی اصل بحث د معاشاتو نه دی اصل بحث د چارو د ادارې د عملیاتي برخې نه دی اصل بحث دا دی چې په پارلمان کې یو مشخصه کړی ده څوک دی خلکی پیژني مثلا یو مشخصه کړی د تیلو مافیا ته د تیلو یو مافیا په رکه پارلمان کې موجوده ده حاکم دی وکیل صاحب په خبر وی دوی بودیجه ګروغان کړی ده هغه دی په ګروغان کړی ده چې قاتم لاتر د افغانستان د حکومت سره هوکړه کړی چې نور به د تیلو قراردادونه د حکومت بودیجه له طریقه قرارداد کیږي وزارت دفاع سره خبره کړی وزارت داخلي او دوستر هم خبره کړي حکومت هم ورسره منلې ده په دغه د تیلو مافیا چې وسره غلې دي ځکه دغه قراردادونه د دوی دخلي وځي د دوی ګټې په خطر کې کیږي ځکه دوی مالیتي مافیتونه هم لري د اوکړې لیکونو په اساس باندې دغه موضوع د دغه د پاره ځنډېدلې ده کنه په دغه څو کالو کې ان ټي ای هم و دغه مقرري کانه وي دغه موازی ادارات هم ایجاد شي
او یعنی هغه څه چې سیلاب صاحب یاد کړل هغه لس موارد د غوب خاطر باندې بودیجه په ولسي جرګه کې نه ده باندې تیلو د مافیا په خاطر باندې باندې د دوی د فرمایشاتو دا نوی بحث نه دی، نه انډیا نوی بحث راغلی دی ګوري، نه د مقررګان نوی بحثونه دي، نه دغه د موازی اداراتو د رامنځته کول نوی بحثونه دي، دا یو نوی بحث نه دی. دا ټول دا دی چې په پارلمان کې یو مشخصه کړی هم دا وکیل صاحبان خوراکیان د رخصتۍ نه محروم کړی دی، دوی هم په ګروګان کې نیولی دی. مسؤلیت دوی ولې هغه موضوع نه ده راپورته کړی؟ دوی خو به مسؤلیت وي، خو دا د دوی نه وپوښتئ تاسو. بالکل، ډېره مننه. د کیسې بیرته تاسو راګر سیلاب صاحب، تاسو دواړو لورو څخه مسایل واورېدل، اما تازه خبر همدا دی، په تازه مسله همدا ده چې د تیلو ځینې مافیایي کسان هڅه کوي چې قراردادونه په حکومت باندې ومني، له هغه وروسته بودیجه تصویب کړي. دغه غږ ولې تاسو نه راپورته کوئ چې یوازې همدغه ځینې مسایل چې تاسو راپورته کړي دي، چې لس مسایل د حکومت پکښې پړ ګڼئ، ولسي جرګه ولې پړ نه ګڼئ؟ تاسو وګورئ، ولسي جرګه د تقریبا څه د پاسه 40 میلیونه افغانانو ګډ کور دی. البته د څلور دېرش ولایتونو نمایندګان په هغه ځای کې اوسیږي. بل هر وکیل ځان ته حق لري چې د رد یا د تایید کارت پورته کړي، څه رقم چې شایسته ور وي، خپل څومره چې مطالعه لري په دې مورد کې په هغه رقم باندې د رد یا د تایید کارت پورته کړي. دا حق و هغو ته محفوظ دی. راځو اوس دغه دوې درو خبرو ته چې دوی وکړله. موږ پر ملي دسترخوان باندې بحث موږ پر دې باندې نه دی کړی چې دغه د نړیوال بانک چې دغه پیسې د بېوزلو سره مرسته کړې د دادی ونیسي، موږ پر دې د میکانیزم پر جوړ او پر شفافیت باندې بحث کړی دی. دا مشاور صاحب او هم ضیا صاحب چیلنج جوړ کړو، دا ګاز د میدان پکت د کابل د یوې اوزې د اولې اوزې یا د دوهمې اوزې د پنځو یا شپږو نفر ارقام او ادرس دې ماته راکړي چې په کوم په اوله یا دوهمه ناحیه کې څومره د شهیدانو کورنۍ اوسیږي، څومره کبریسین اوسیږي، څومره مستحق اوسیږي، څومره بېروزګاره اوسیږي. فقط د دغه څلور پنځو نفرو ادرس او ارقام دې ماته راکړي. وخت چې ته په کابل کې د یوې ناحیې د مستحقو کسانو ارقام او ادرس ونه لري، نو ته بیا په ولسوالۍ په ولایاتو کې څه رقم تر مستحقو کسانو پورې د مرسته رسي؟ یو دوهمه خبره د موضوع د دسترخوان موضوع په وار وار باندې حکومت د خوا څخه یاده سوې ده چې دا یو ملي پروسه ده. وخت چې ملي پروسه ده، په ملي پروسه خو نو باید په دغه کې نسي یوازې په شاریاتو کې دا توضیح نه سي. د ښار خلک څه برتریات د سارا تر خلکو د ولسوالۍ او د کلي د بانډو تر خلکو در حالې چې ډېر بېوزل په کلیو په بانډو کې اوسیږي. دا یو موږ پر معنی باندې بحث نه دی کړی، موږ پر شفافیت باندې بحث وکړي. موږ ویل چې یو میکانیزم جوړ کړي، راسي په ګډه یو میکانیزم سره جوړ کړو، دغه میکانیزم د لارې څخه حق واکدار ته ورسو. دوهمه خبره بحث د مالیمو د سربازو د مامور او د اجیر دی. زه د دوی دواړو څخه پوښتنه کوم، د استاد معاش 7000 افغانۍ دی، د سرباز معاش تقریبا 2000 او 4000 افغانۍ دی، او د اجیر معاش 8000 افغانۍ دی، د مامور معاش هم د 8000 څخه تر 2000 افغانۍ دی. دوی دې اوس حساب ورته وکړي چې دغه اجیر، دغه سرباز، دغه معلم بیچاره و، دا پر اورو باندې ورکي، پر غړو باندې ورکي، پر دوا باندې ورکي، د کور پر کرایه باندې ورکي، پر مریض باندې ورکي، پر کالو باندې ورکي، د سوانګ پر ټوک باندې دا پیسې ورکي، پر میلمه ته ورکي، دوست او دوستي یو میلمه او دوست دا ورته راځي، پر چی باندې دغه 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 شپږ زره افغانۍ چې په څلور شپږ اته نفره دغه هر یو په کور کې لري، دغه څه رقم پر مخکې ولې راپورته کېدل چې دا بحثونه ټول پر یوه ځای باندې راپورته شول؟ ولسي جرګه کې یو وخت جرم کېږي، یو وخت جرم کېږي. دا په دې معنا باندې نه دی چې ټول عمر دي جرم ته د همدا رقم دوا، یو وخت به یو څوک نه و، نن یو څوک پیدا شوی دی، یو وخت به دغه موضوع ته یو څوک نه و متوجه شوی، نن متوجه شوی دی، یو وخت نه و راپورته شوی، مافیا نه راپورته کېدل، هغه څه درته چې موږ سره وایو. ډیر لا اوس راځه د تیم مافیا باندې پر دغه باندې اوس بحث درته کوم. دغه پروژه زړه وه که نوې ده؟ که دغه پروژه زړه وه، اما اوس له ګواښ سره مخ ده چې اوس یې له لاسه وتونکي دي همدا قراردادونه. تاسو ما ته تر اخره پورې وخت راکړئ چې زه دا بحث مهرباني بیا به دقیق سره تبدیل. بالکل، که د تیلو دغه سند مخکې و، د کوم قانون، د کومې مادې، د کومې پکرې پر اساس باندې دا قانوني و او ولې ورکول سوی و؟ پر جرم باندې سترګې پټول خپله جرم دي. هر چا چې دا قرارداد په هغه وخت کې ورکړی دي، هغه باید ټوله د قانون منډګلو ته راوسپارل سي. لیکن که اوس دغه موضوع راپورته کېږي، دا څنګه اوس راپورته سوله؟
هر هغه سند یوازې خو دا د تیلو موضوع ده. بل د تیل دلته ځینې موضوعات راپورته شوي چې ځینې وکیل صاحبان شخصي پروژې هم لري. زه وایم هو هغه خو ولسمشر یادونه وکړه چې وزیر نه پوهېږم چې غلط شوی او کله کس ته نیویلی چې 2000 پروژې هر وکیل چې خپله شخصي پروژه ولري حکومت مهرباني وکړي افشا دي چې څوک چیرې څنګه په کار اندازه باندې مخکې د کیسه وویل چې په وزارت او په اداره کې وکیل د مارنې کړی مانه یم دغه چې ځینې وکیلانو ګمارنې کړي هر وکیل چې د قانون خلاف ګمارنه کړې ده د هیواد او هیوادوالو ستره جفا او خیانت دی باید هغه نه پر ایستل شي دا زموږ موقف دی مخکې مون دا موقف په اوس مون دا موقف دی یو نفر می غیر قانوني نه مقرر کړی دی او نه مقرر او دا افتخار هم نه دی چې زه پر دې باندې افتخار وکم چې د یو مظلوم د یو بیوزلی او د یو بیوسه حق په یو واسطه تار باندې د تیل موضوع د تیل موضوع د موجم لکه تاسو چې پر رسنوي باندې دا خبر راپورت شوی زم کداغه کار غیر قانوني د قانون خلاف وي زنه د ټولو ولسی جرګې د تالار دغه موقف ته چې باید ارڅ عجل دغه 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 قرارداد باید بند شي. خطر 2000 افغانۍ دی دوی دی اوس حساب ورته وکړي چې دغه اجیر دغه سرباز دغه معلم بیچاره و دا پر اورو باندې ورکی پر غړو باندې ورکی پر دوا باندې ورکی د کور پر کرایه باندې ورکی پر مریض باندې ورکی پر کالو باندې ورکی د سوانګ پر ټوک باندې دا پیسې ورکی پر میلما د میلما ته ورکی دوستو دوستي یو میلما او دوستو دا ورته راځي پر چی باندې دغه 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 شپږ زره افغانۍ چې په څلور شپږ اته نفر دغه ار یو په کور کې لري دغه سره کم پر مخکې ولې راپورته کېدل چې دا باسونه ټول پر وځي باندې راپورته شوی لسی جرګه کې یو وخت جرم کیږي یو وخت جرم کیږي دا په دې معنی باندې نه دي چې ټول عمر دي جرم ته د ام در کم دوا یو وخت به یو څوک نو نن یو څوک پیدا شوی دی یو وخت به دغه موضوع ته یو څوک نو متوجه شوی نن متوجه شوی دی یو وخت نو راپورته کېدل مافیا نه راپورته کېدل هغه څه درته مستر مو ته دیرا لا وسره پر دغه باندې وس بحث درته کوم دغه پروژه زړه و کنه یاده کداغه پروژه زړه و اما اوس له کوم کار مخته کوم اوس له لاسه وتون کې دم دقه دادونه تاسو مرجعه تر متر کې تاسو پورې وخت لري بس تاسو ماته تر اخره پورې وخت راکې چې زه دا بحث مهرباني بیا د کیک سره بالکل کدا تیلو دغه سند مخ کې وو د کوم قانون د کومې ماده د کومې پکړې پر اساس باندې دا قانوني او اولی ورکول شوی و پر جرم باندې سترګې پټول خپل جرم دي هر چا چې دا قرارداد هغه وخت ورکړی دي هغه باید ټول د قانون مندوګل تر اوسه پرل شي لیکن که وځ دغه موضوع راپورته کیږي دا څنګه وس راپورته سوله هر هغه سند یوازې خو دا د تیلو موضوع ده. بل د تیل دلته ځینې موضوعات راپورته شوی چې ځینې وکیل صاحبان شخصي پروژې هم لري. زه وایم هو هغه خو ولسمشر یادونه وکړه چې وزیر نه پوهېږم چې غلط شوی او کله کس ته نیویلی چې 2000 پروژې هر وکیل چې خپل شخصي پروژه ولري حکومت مهرباني وکړي افشا دي چې څوک چیرې څنګه په کار اندازه باندې مخکې د کیسه وویل چې په وزارت او په اداره کې وکیل د مارنې کړی مانه یم دغه چې ځینې وکیلانو ګمارنې کړي هر وکیل چې د قانون خلاف ګمارنه کړې ده د هیواد او هیوادوالو ستره جفا او خیانت دی باید هغه نه پر ایستل شي دا زموږ موقف دی. مخکې مون دا موقف په اوس مون دا موقف دی یو نفر می غیر قانوني نه مقرر کړی دی او نه مقرر او دا افتخار هم نه دی چې زه پر دې باندې افتخار وکم چې د یو مظلوم د یو بیوزلی او د یو بیوسه حق په یو واسطه تار باندې د تیل موضوع د تیل موضوع لکه تاسو چې پر رسنوي باندې دا خبر راپورته شوی زم کداغه کار غیر قانوني د قانون خلاف وي زنه د ټولو ولسی جرګې د تالار دغه موقف ته چې باید ارڅ عجل دغه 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 قرارداد باید بند شي او هر څوک چې غیر قانوني کړنی کوي د افغانستان د نافذه قوانینو پر اساس هم عدلي او قضایي ورګانو ته ماری پیسي او هم د ولست ورو پیژندل شي دغه بودیجه تاسو را ګرځولې د چې د ولست رښتینی استازي اس او کیا د ولسی جرګې رئیس چې مثلا د قراردادونو له خطر سره مخامخ دي د ولسی جرګې رئیس الته تصمیم د تالار پر دغه باندې نیسي د تالار پر نظریاتو باندې نیسي الته تاسو وګوري د ولسی جرګې په دې کې شک نشته چې د ولسی جرګې د رئیس نظر ځینې وخت مثبت او ځینې وخت منفي واقع کیږي ولی الته هر وکیل الته په تالار کې دلته ولسی جرګه د چا شخصي ملکیت نه دی او نه هم د چا سره کوله ور سره پرتا ده زه اوس درته وایم دغه دی دغه دغه څخه سټوډیو څخه بل دغه مشکل دی په دغه کې په دغه لاس کې دیم پکات یو څلور پنځه حل کې په دغه لاس کې دیم پنځه حل کې زه
د بودیجې د فاس دغه ورکوم ګرانټي ورکوم بالکل بالکل د استادانو اجا کل خو ما درته ویل چې تاسو خپل حساب ورته وکی خو هر څوک موږ کورنۍ لرو دغه بازار ډالر په شپږ څلوېښت زره هم د مالیه مو د اجرو د مامورو د سرباز معاش دغه رقم او ډالر چې نن په اتاوي افغانۍ دی هم د مامورو مالیه مو د دې معاش په هغه اندازه باندې د سرباز معاش په هغه اندازه باندې در حال چې د سوانګ مواد د غذایي مواد غیر غذایي مواد او د کور کرایه څو برابره لوړه تللی زموږ بحث د تعدل دی د معاشات په منځ مثلا موږ وایو چې هغه سرباز چې په اول ساعت کې جنګیږي سر یې پر ورغوي باندې اخیستی دی د دغه جغرافیې او د دغه هیواد او زموږ د سر او مال و ناموس په خاطر باندې جنګیږي او په شپږ میاشتې اته میاشتې کې هم کور ته نه راځي هغه دغه سرباز چې دلته په مرکز کې دی او درې څلور برابره معاش اخلي دغه څه برتریا تر هغه سرباز او هغه سرباز څه کمتریا تر دې سرباز او یا هم یوه اداره څه برتریا تر بلې ادارې لري چې په یوه اداره کې پنځم باش څلوېښت زره پنځه څلوېښت زره دی او په بلې اداره کې کم موږ یې تعدل و انصاف و د عدالت غوښتونکي او دا حکم د قانوني اساسي دی دا زموږ یوازې زموږ خبرې او غوښتنې هم نه دي موږ زه یو د هغه کسانو څخه یم چې هر وخت په تالار کې کوم کار د حکومت مثبت ته مو مثبت ویلی دي او که چیرې کومه کومې وکاستي د حکومت په کومه کړنه کې وي هغه مو خپل نظر ورسره شریک کړی دی ورته ویل مې دي چې په دغه ځای کې کوم کمی او کاستي وجود لري که په دغه رقم باندې حل سي نو دا به د اولس او د هیواد په دغه وي خپله د جرګې غړو ویله چې ځینې د جرګې غړي له حکومت سره پر جوړجاړي باندې راغلي دي او ورسره په تماس کې دي که چیرې همدغه مصلحت ترسره کیږي بیا هم د اصلاحاتو غوښتونکي یاست که یا مصلحت به راسې یو څه شهمت په ځان کې پیدا کړو دلته بحث کېږي چې د تیلو مافیا لیکن تاسو د څه پوښتنه وکړئ چې دا د تیلو مافیا دی وایي ټوله یوازې ولې نوم نه اخلي چې احمد محمود کلبي هر څوک چې دی نوم یې واخلي دا چې تاسو وایست چې ځینې کسان د حکومت سره پر جوړجاړي باندې د راسې شهمت پیدا کړو ونیسه دغه جوړجاړي څه جرګې ویلې دي دغه جوړجاړي ولې جرګې ویلې دي ما خو نه دي ویلې هر چا چې دغه بحث کړی دی نوم دي واخیست زما موضوع موږ موضوع په هغه ځای کې زه په مشترک کمیسیون کې غړی د مشترک کمیسیون غړیتوب هم لرم دلته شل موارد ولسی جرګې یاد کړي دي مګر هغه شل موارد ماته دومره د ویرې او د اندېښنې وړ نه دي هغه ماته چې مهم دي او زما ولس ته درد ورکوي زما ولس په وامن کې یاد کړي دا چې موږ یاد کړل زموږ بحث پر دغه باندې دی په دې کې هم یو پنځه شپږ ډېر مهم دي انور خپل حلیج د خبرو د لارې حلیج مثلا متوازن انکشاف دی دا خو زه دا زما حق دی چې زه وایم چې د نفوس پر سر باندې د عواید پر سر باندې د ولایت پر سر باندې او د جغرافیې د مهموالي پر سر باندې دي دغه بودیجه ورته دغه دا خو زما که حق دی او که زه د حق ونه خم ولس ما غاړي ته لاس راچی ولس ما ته وایي چې ته ولې خپل حق نه سي اخیستلی موږ د ولس موږ د چا مامورین نه یو موږ د ولس منتخب استازي او د ولس د ادرس څخه هر غوښتنه چې زموږ د ولس د ادرس ده هر هغه وکیل چې بیا هم درته وایم هر هغه وکیل چې شخصي پروژه ولري څوک چیرې څنګه په کومه اندازه باندې شخصي پروژه لري چې نخص یې و دولت و هولس ته رسیږي او ګټه یې شخصا وکیل ته رسیږي هغه پروژه دې ملغوه شي او هغه وکیل دې هولس ته وروپېژندل بل اوس په ولسي جرګه کې دغه وکیلانو شمیر ډېر دی چې پر خپلو شخصي غوښتنو ولاړ دی او که یا چې د ملت لپاره کار کوي ما هیڅ داسې یو وکیل نه دی لیدلی چې هغه ویلی دی چې زما د کور ته مخ سړه کې یا زما میهمانخانه یا زما کور په بودیجه کې ما راوړی و او هغه نه دی سوی او زه غواړم چې دغه دی دغه کوم هیڅ وکیل دا نه وای چې ما شخصي غوښتنه کړې ده او ما شخصي غوښتنه نه ده منسه هر یو د عدالت الته تر ټولو تاسو اوس وګورئ پر ټولو ډیر بحث پر متوازن انکشاف یعنی اصلي د مخالفت یو موضوع متوازن انکشاف دی زه فکر کوم چې په دې کې مشکل نسته مخکې دغه موضوعات و مخکې به وزارت مالیه تخنیکی کسان به راغلل وزیر به راغلی موین به راغلی الته په تیر کال کې زه دغه ګټ کمیسون غړیتو په تیر کال کې موږ درلود تر ټولو ډیر جنجال هم پر دغه پروژو پر د عدالت پر تامین باندې د قانون پر تطبیق او د متوازن انکشاف په باندې باید په پام کې ونیول سي د عواید او مصارف د حکومت شواهد له کومه راځي څه ډول مصارف څومره دي او عواید کومه دي موږ الته موږ دغه مورته ورکړي دي دا ما درته ویل چې ډیر غټ تخنیکی بحث دی چې اوس پر دې باندې تاسو کو وختم زه فکر کوم چې دوه نسته چې موږ وایي چې دغه اوایدې نو موږ تاسو د کومې خوا کوله موږ هلته ټول کوډونه ورته ښولي دي چې په دغه کوډو کې فقط تاسو اصلاحات راولئ دغه مشکلات حلولئ یعنې پړ حکومت ګڼئ په دې برخه کې دلته د پړو د ناپړ خبره نه ده دلته بحث پر دې باندې دی چې وخت ډیر اساس دی فقر دی غربت دی بیچارهګي دی جنگ دی نړیواله ټولنه هم د افغانستان څخه وځي او دلته
تمویل تجهیز او هم د حکومت د ورته سلامت خو باید معلومی چې څوک سلامت شي د وخته څخه مخکې خبره ده چې اوس سلامت او ملامت معلوم کو باید پر دې باندې بحث وسي او د خبرو د تخنیکي خبرو د لارې څخه منطقي بحث پر دې باندې وسي او دغه مشکل ته یو لار د حل پیدا سي او د عدالت تامین وسي او د قانون تطبیق وسي. ډېره زیاته مننه ضیا صاحب ستاسو په باور باندې اوس خبرې چې دقیق صاحب او سیلاب صاحب دواړو وکړلې دې ته په پام سره کراتلونکي کې کوم څه پیښیږي د بودیجې په برخه کې خدای نه کړده دغه بودیجه هم داسې پاتې کېږي مسؤلیت یې چا ته ورګرځوئ؟ ډېره مننه په سر کې دقیق صاحب ته هم ښه راغلاست وایم سیلاب سره یو ځای سه د سیلاب صاحب زه پېژنم ډېر سپېشلی ډېر پاک سړی ده ولې یوه ګیله ترنه لرم که چېرې دا وي چې دی د ولسي جرګې له داخلي وضعیت نه خبر نه وي یا سیال ته څه تیریږي د پردې تر شا یا څوک څه غوښتنې لري که دی خبر نه وي له دې نه نو بیا زه ترنه ګیله لرمه بیا دی زموږ واقعي استازی نه ده ځکه یو صنف کې چې څوک اوسېږي خپل هم صنفیان پېژني څوک تنبل ده څوک لایق ده او څوک نقد کوي څوک واسطه کوي او څوک په څه ډول کامیابېږي دی باید خپل هم صنفیان وپېژني او د خپل صنف په حالت او وضعیت نه باید ښه خبر اوسېږي ضرور نه ده چې ډېرې خبرې سره وسپلو بس تر ډېره بریده سیاسي سوی ده او د پردې تر شا مطلق نور لاسونه دي پروژې دي او لکه څنګه چې دقیق صاحب اشاره وکړه د مافیا موضوع هم قطعا منتفی کېدی نه شي هغه هم پکې داخله ده. مافیا باس یا ډېر سیلاب صاحب ډېر مهم ټیک ته اشاره وکړه چې څوک دي چې همدغه مافیا ته لمن وي یا مثلا دغه مافیایي کارونه پر حکومت باندې تپي زته یو عادي وګړی دی د ټولنې هدي اقل په دې پوهېدې سم سیال ته څوک دي او که سیلاب صاحب یې لمنګه پوښتي دماغ یې له دغه دل سیلاب صاحب چې دا بیا نه منم سره ځکه دی باید په دې پوښتي د توازن با د توازن په د متوازن انکشاف اړه باندې سیلاب صاحب خبرې وکړلې توازن خدمت موږ دغه ونه کو اصلا دوی په بودیجه کې توازن غواړي توازن د توازن بس په بودیجه کې د مصارف او د عوایدو ترمنځ رامسته کیږي او اصلا د متوازن انکشاف بس ده هغه بیا بیل بس ده متوازن انکشاف دلته یو څه نور خلا هم څه ده مثلا په ولایت کې فکر وکي هلمند کې یا په نیمروز کې یو ملي پروژه ده چې هغه د اوبو بند او منفعت ټول افغانستان ته لګي رسیږي او په دې ملي پروژه کې ډېرې پیسې لګيږي سره د نیمروز د نفوس لحاظ کې داسې ډېر کم نفوس ولري جغرافیا هم تقریبا څه محدود دي ولې نه شي کېدی یو بل ولایت ادا وکړي چې ولې په نیمروز کې ډېر لګکی یا مثلا په تخار کې یو ملي پروژه پلي کېږي د اوبو بند جوړیږي او بل یعنی هغه پروژه چې ټول افغانستان ته منفعت رسیږي کچېری دا وي چې په هغه ولایت کې ډېر لګښتو سي نو دا د متوازن انکشاف تر سوال لاندې نه سي راوستلی بل اوس خپلې پر چا باندې ورغورځوي زیات صاحب کچېری مثلا دغه سي ځان نورم رامنځته کیږي ځکه د دې بودیجې د نه تصویب لوی زیان هیواد او خلکو ته رسیږي مسؤل بیا څوک کړي او څوک په دې باخه کې ملامت کیږي چل دا سي ولسی جرګې خپل ملاحظه درلودله بودیجه رد کړله حکومت د خپل د امکاناتو په نظر کې نیولو سره بیرته ور تصحیح کړه ور ویلې غله کچیر دا وی او بیا رد ولا کچیر دا وی چې بودیجه دوامدار رد کیږي چې شي چې دوی غواړي چې مثلا د مامور د معلم د سرباز ماش اول دا چې دې ته باید مالی منابع پیدا شي چې دا ماش لکم باید تمویل شي دا خپل ډیر یو لوی بحث دا لکه مخکې سي سلاس ویل سي دا تخنیکی بحث تر کې لري جناب سلاب صاحب هله مل تاسو دا سي اوس د بحث وخت نه ده موږ په ډیر یو بحراني وضعیت کې یاستو فقر ده لوګه ده بیکاری ده د حکومت چارې په ټپه درېدل دي د یو تخنیکی سند درول یا زنډول اغه سند چې بل اخر دي حکومت ټول چارې یا د دولت چارې په غوږ پورې تړلې دي دا فکر کوم په خیر او په صلاح نه ده خدای ستاسو اوس په ستونزې پیدا کړلې ستونزې برملا کړلې ونی ځانګړې کمیټې جوړې کړې او دغه ستونزو ته د کال په اوږدو کې رسیدګي وکړي خیر فکر وکړي سکه تاسو نه سو پړای پنځه لس کال شپاړس کال یا فرم سال ول سته لس کال دا ستونزې وي او اوس هم دي دا منم سي مثلا هغه وخت ډالر په پنځه څلوېښتو دی او مامور ماش اوس هم ډالر لوړ شوی دی ولې ماش ما غده انفلاسیون په نظر کې نه دی نیول شوی دا یو ځانګړی باس دی باندې دی دوی تخنیکی باسونه د کال په اوږدو کې د مالی کال په اوږدو کې له حکومت سره وکړي کال ته دي دا مشکل اصلاح کی پښپګ میاستې بروسه دی اصلاح کی ولې بل اخر دغه وخت کې د نور زنډولې د ولس
او د افغانستان په ګټه نه ده، د ټولنې په ګټه نه ده، او چارې بل اخره ټکنې کوي، او د پړې ستونزه تاسو پروان سه ماته وایي چې پړه بچا ده، او بل اخره ولس له خوانه د پړې غوته د ولسی جرګې استاد ته نیول کیږي په غټول درنوي زی ورته لرمه کسانه د دوی له خوا ځنډول کیږي، او دا ستونزې نه ویني دي. کغواړي دا ستونزې ټولې رفسي دا ډیر یو اوږده مزل ته اړتیا لري، او دغه اوږد مزل کې د بودجې ځنډول فکر کوم مناسب کار. ډیر مننه زیا صاحب، حل لار چار لپاره بیا وروسته بیرته درته راګرځو. دقیق صاحب، ستاسو په باور باندې مخکې هغه څه چې سیلاب صاحب د دلایلو په توګه باندې وړاندې کړل منلو وړ دي درته وکنه؟ اول خو زه د سیلاب صاحب چلنج منم، زیا صاحب هم اوري، دوی ته هم چلنج وکړه، ماته هم چلنج وکړه. دوهم دا چې زه نه د حکومت مامور یم، نه د حکومت په استازیتوب دلته راغلی یم، نه یې ملاتړ کوم. بله، دغه شتنې حکومت نه زما زړه تور. څه چې حقیقت وي هغه باید، زه مسلک مې حقوق دي، زه باید حقیقت وایم. سوال مې دا دی چې خلکو نن څنګه پیاد شوي دي؟ دا خو څه د نن ورځې او پرون ورځې په راغلی پارلمان نه دی. راځئ داسې وبولو چې په ونه ویم کې زه خپله هم د کابل نه کاتید وم، یوازې کابل نه موږ 1400 کسه په حساب ولاړو. موږ ولې ونه ګټله؟ موږ هم ولس لرو، د پیسو په زور راغلی پارلمان دی. ګورې سیلاب صاحب به ولس درلود، قندار نه به راغلی وکیل سوی وي، اکثرا کابل نه تاجران راوتل پارلمان ته. خلک هم نن څنګه په یاد شو؟ معلم، مامور، سرباز. بیا په دغسې یو مهمه مسله کې داسې وخت کې معلم، مامور، سرباز په هغه شرط درسره منم چې تا نه ښیم، ستا هم صنفي نه ښیم، چې د سرباز ګریوان تاسې ونه چیرې د سړک په سر. سیلاب صاحب ویلی چې ولې هغه کسان نومان نه اخیستل کېږي چې د تیلو مافیا یادېږي، یا مثلا هغه کسان چې خپلې غوښتنې لري؟ کومې کومې، بالکل سیلاب صاحب بیا دا جرأت وکړي. دا د ملت د استازی دی، د مسؤلیت پارلماني لري، دا ځان سره شل کسه باډي ګاردان لري. زه یې څوک هم ځان سره لرم. مخکې اول دوی ویلې چې بودیجه حکومت او هم پارلمان دواړو خلک ستنې سیاسي کړي دي. دوه نومه دي، دا وخلی سل نومه ورته وخلم. اخلی سیلاب صاحب هم درنومان. اول خو تاسو ګوري د زیا صاحب یو خبرې ته راځم، چې دوی ویلې چې که تاسو په خپل پارلمان باندې دغه ونه لري، معلومات ونه لري، نو بیا زه افسوس کوم، ته نو بیا د ولس استازی نه. تاسو اوس وګورئ، اول علمي غیب صفت د پروردګار دی. زه علمي غیب نه لرم چې څوک د پردې تر شا څه رقم دغه کوي. دلته زما زه قضاوت د ده پر ظاهري باندې کوم. دی څه چې پر ظاهره باندې هلته په تالار کې وایي او پر ګډ کمیسیون کې وایي، دغه موضوعات یې رامخته کړي دي چې دغه زما سرخط دي، ورور راست سره دغه یې کړو. که دی که زیا صاحب علمي غیب لري، توبه نه وزبیلان، و هغه زه نه یم خبر، نو دی دې ووایي چې دته د علمي غیب او د الهام د کومې خوا څخه راځي. یو دوهمه خبره، موږ پر ظاهري باندې پر ظاهر باندې قضاوت کوو. ظاهر دا دی چې هغه وکیل د ولس استازی هلته بحث پر متوازن انکشاف باندې کوي، د مامور مالیه مهاجرو سرباز پر محش باندې کوي، د قانون پر تجوید باندې کوي، او د ځینو کوډونو کې د فساد کې او پردیو باندې بس پردې باندې کوي. سم هم دي، کمیسیون باندې په ګډ کمیسیون کې زما در ټول چې زیلته غړیتوب لرم، په هغه ځای کې بس په هغه ځای کې مالته دي. په ظاهر باندې حکومت هم شوای، بل خبر زاتم شوای، دا بسونه په ټول راځو چې دا خبرې حکومت هم شوای. اوس ولس پر چا باور وکړي؟ د بودیجې د تایید په برخه کې یا د نه تایید په برخه کې؟ خب ما درته ویلی چې موږ هلته پر ظاهر باندې بحث سره لرو. تاسې داسې وکړئ، هغه ګډ کمیسیون ته تاسې مطبوعات هم راسئ، مهرباني وکړئ هلته راسئ، او هغه زموږ خبرې واورئ چې زموږ بحث پر څه شي باندې دی. تاسې ولس خبر کړئ چې څوک پر حق دی او څوک پر ناحق باندې دی. دغه د ګډ کمیسیون کې دغه محدودیت نسته او ممانعت هم نسته د مطبوعاتو. راسئ دغه خبرې ټوله راواخئ د ګډ کمیسیون څخه چې څوک پر حق دی، څوک پر ناحق دی، ولس خبر کړئ. په ولس کې ماندا زموږ ورور ویله په بټې له بخښنې سره، دا وزو ته د دې خوا څخه وروزو، دا وزو ته د دې خوا څخه وروزو. تا ولته شل نفر باید ګټان لري. زه یو نفر دغه لرم، یو ډرایور لرم، او یو میم دغه دی مافیز دی. زه فکر کوم چې یو کس نه لرم چې لا څه دمه مثال درک مال مسؤلیت پارلماني لري، مافیزین لري، ګوره زری موټر لري، کته نو مې شي اخیسته، زه وسم در داخله، زه زری موټر هم نه، زه وسم در داخله، اتهام ملګوي، دمه مثال درته در. بل اما صاحب او تاسو کته پلان یې زغ تا کار دی، ولې دا ستا حقوق دي ته لري؟ ته کولای شې زه دې زری ما حقوق دي نشل نه پر باید ګټه ما حقوق دي به ځای خبرې مو کوي، او دغه شخصیت دې زه پوره اعتراف درته کوم.
هر څوک چې پر هر موضوع باندې خبر وي او د ولس سره شریک نه کی هغه مجرم دی او دغه ایواد او د ایوادوالو په حق کې ستره جفا کوي او ملي خیانت کوي. دا ملي بودیجه ده که د ده سره اسناد ورسره وي اسناد وښيي چې دغه اسامي پلانۍ د پلاني زوی د پلاني ولایت اوسیدونکی په دغه جرم کې شریک دی. تاسې ولې مخنیوی نه کوئ؟ د سستیکا اعتقادي 200 مکتوبه دلته موجود دي وروره. دوی غواړي چې تیرو قرارداد وزارت دغه قرارداد څوک ورکوي؟ بلې حکومت ورکوي. دومره به خبر راځي نو بیا دې داسې مام نه وایي چې پنځه مورد دی هل کې په قطعي زور ته دغه اوس ګارانټي کوم چې بودی جهال ده چې دومره به خبر راځي د پارلمان نه چې دا سوله خبر دی پارلمان نماینده نه یم زه د ټولو پارلمان په نمایندګۍ دلته نه یم راځي څنګه وایي چې پنځه مورد دی ګارانټي څنګه کولای شي زه خپل دوه ورځې په نمایندګۍ ګارانټي څنګه کولای شي ګارانټي په دې خاطر باندې د پارلمان ګارانټي څنګه کولای شي اکثریت مطلق وکیل صاحبانو پر دغه موارد باندې چې دلته ما د پارلمان څخه موضوع کړی دی سیلاب صاحب خبر لا نه پارلمان په دننه کې د پارلمان په دننه کې ال نه درته مافیا دغه دې انت د ټیل خبر زه دا وایم چې دا سي دي مګم دام نه وایم چې دا غلط دي یز په دې چې په لاره مشه په خبرې سره په دې باندې بحث کوم ځکه چې تاسو په خبرې تاسو راګر زو دقیق څه په کوم شرایط باندې ممکن ده چې بودیجه تصویب سي او تم لري له ولسی جرګې څخه پر دغه ډول قراردادونه باندې تاسو ویل ولا کې چیرته د شخصي ګټې په پام کې ونیول چې دا بودیجه هم د سپات کیږي یعنی هم داس جنجالون به دوام پیدا کوي کله شو شخصي ګټې دي حلاره چې څنګه بلا حلاره دا د چورور د خپل شخصي ګټو نور ذاتی تیر شي امریکایانو د غاول سر نه مخکې زیات صاحب هم اشاره درلوده یوازې د تیلو موضوع نه و ډیری قراردادونه موږ تاسو بودیجه بیا به ډیر به وګدونه غ باسي ورته زیات صاحب وکي چې وروره دغه بودیجه خو هغه ډیره برخه ده د نړیوال ټولنې د خواته چې پراس کې امریکا ده تمویلیږي دا کال په کال دا کمیږي ځکه چې د پیسو نړیوال صندوق یا ایم ایف هلته ټارګټ دی هر کال هدف دی د افغانستان حکومت ته چې تاسو دومره عواید باید راټول کړئ نور موږ بودیجه سره دومره مرسته کوو سمه ده په کلاره باندې دغه قراردادونه نور ټول د افغانستان د حکومت د بودیجې د دننه د لارې نه دغه کوي یوازې دا د تیل نه دی کله چې اوس دا د تیلو اړخ ته راغی دا د دوی هغه اخرني قراردادونه د متر دیارلسمې پورې وخت لري چې دا تقریبا د سور در نیمایي تر اخره پورې به راشي یعنې تمسته چې بودیجه تصویب سي په درېیم ځل تر هغه پورې شخصي ګټې په پام کې فکر نه کوو ډېره زیاته مننه زیات په ډېر لنډ ډول باندې حل لاره چاره څه ګڼئ چې حکومت او ولسي جرګه له تقابل څخه واوړ تر څو دغه بودیجه تصویب کړي په سر کې سیلاب صاحب ته وایم چې زه بیا د وایم چې زه دای پیژنم ډیر پاک او ډیر درون شخصیت ده او د ګمارونو پر اړه د بی خبري وکړه د هر وزیر دفتر کمرې لري او تاسو یې کمرې چک کوي وګورئ څومره وکیل صاحبان د ګمارونو لپاره ته مراجعه کوي په ټول وخت دی خبر ده د تیلو قرارداد یې وستون زده د قرارداد تیلو په نامه مافیت سی اخیستل شوی ده د دولت عوایدو ته ډیره غټه صدمه رسولې ده مافیت په نامه تیل راځي یوازې قرارداد نه بلکې بازار ته ارزه کیږي ډیره وکیل صاحبان دوی ته ټول مال دي زه فقط یو مسله ډیر لاند البان زیات صاحب وخت مکم سیلاب صاحب څخه بیا نظر فقط دی خلاص هغه دا وایم چې دغه کومې ستونزې سی بازي دوی په کوټه کړي د دادې هغه مرز د هغه مرز ته ورته دي سی دا ډیره مننه ا تمیاستو کې تداوی ته ضرورت لري او د بودیجې تصمیمول یعنی آنن یو ضرورت ډیر زیات معنا تاسو باندې ورسته باسو کې ول سي جرګه دي نور ډیر معنا سیلاب سي په اخر کې څه ډول کې دلسي چې هم د بودیجې تصویر په ډیر لاندو موږ بل ورځ ما خپل په ول سي جرګه کې دا وړاندیز وکي چې د دواړو طرفو د حکومت او د ول سي جرګه د خاصه خدي
یو تخنیکی ټیم وټاکل سي او تخنیکی ټیم دی افغانستان په دې رو اساس شرایط کې دی تخنیکی ټیم دی د ستونزو ته یو د حل لار پیدا کړي او د بودیجه دی ورته پاس موږ هم د بودیجه پر پاس باندې زم یو دغه کسان نسیم چې د بودیجه پر پاس باندې ولي دغه مشکلاتو د اله څخه ورسته بیا هم وایم بیا هم وایم بیا هم وایم واضح وایم هر وکیل چې غیر قانوني ګمارنې کړي دي قرارداد یا باج غواړي او کې حکومت ورکوي حکومت خیانت ملي کوي د دغه اولس او د ایواد په حق کې او کې وکیل کوي وکیل خیانت ملي کوي او هغه خاين دی یو خلاصه ډیر زیات مننه له تاسو درې واړو ملمنو مننه کوم چې باسکه مګډون کړیو قدرمن لیدونکو له تاسو مننه وخت په پاتره رسیدلې تر بیا شي چارواله